اوس په جوړو دا سیکشن دا کم فلټرز چې دي مطلب مختلف کسټم سلیکشن باندې موږ دلته سلیکشن کولی شو د هغه پرایس هغه دغه مطابق باندې به بیا دلته کې موږ ته هغه پروډکټ شو کېږي اوس دا به صرف HTML کې سټیټیک وي د دې فنکشنالټي دپاره بیا موږ جاوا سکرپټ یوز کوو به په فرض که بیا موږ ایډوانس نور لاړو او دغه یې وکړو نو دا بیا په جاوا سکرپټ باندې کوو او یا په PHP باندې بیا په هغې باندې به د دې ډاینامیسټي کې راځي ډاینامیکلی به راځي اوس یې سټیټیک جوړو سټیټیک جوړولو لپاره به شاپ پیج ته راشم اضافي پیجز به ترې بند کړو دا ختم شو دې ته به کمنټ ولیکو یوجولی چې ما څونه د هغه اخیستې هغه موږ په سیکشنز کې اخیستې دي خو په دې کې زما د زوړ کوډ ته اوس خیال شو نو دا ما په یو ډیو کې اخیستې که تاسو غواړئ سیکشن کې هم اخیستی شئ ډیو کې هم اخیستی شئ څه دونه غټ پرابلم نه دی دلته به هم زه ډیو واخلم دپاره د دې چې ستاسو سره دا کم کوډ دی د دې سره سیمیلارټي یو شان راشي زه کوشش کوم چې دا چې ما کم کوډ لیکلی دا ټول دوباره ولیکم ځینې څه تاسو په ویډیو کې ګورئ هغه یو شان او په کوډ کې بیا بل شان نو ډیو او سیکشن دونه غټ فرق نه دی ډیو هم اخیستی شي او دې ته به زه کلاس اپلای کوم فلټرز په دې کې به دننه کوم فلټرز چې دی هغه به شو کېږي نو فلټرز چې دی دې باندې به زه یو کانټینر کلاس اپلای کوم چې کوم ټکسټ دی هغه بیا په کانټینر کې شو کېږي نو فلټر کلاس مې اول ولې اپلای کو اول مې دې دپاره اپلای کو زه اول لیکي دا کمنټ ولیکم شاپ پیج او فلټرز پکې دي ناٹ فلټرز په دې کنه بیک ګراوند کلر اپلای به کومه دا او پیډینګ به پې اپلای کوم 30 پکسلز 13 نه دی 15 پکسلز پیډینګ ټاپ او باټم ته او 0 پکسلز لیفت رائټ ته نو دا فلټر کلاس ما دلته ولې اپلای کو دا نه دی دا یو دی بهر مې ولې اپلای کو داسې مې ولې نه کول چې په کانټینر کلاس کې دننه د دې بهر اپلای کولو فایده دا مطلب که زه دې ته بیک ګراوند کلر په دې کې دننه اپلای کوم فرض که زه دلته کې یو ډیو واخلم او زه په دې کې ولیکي څه ټکسټ ولیکم او دلته کې زه سټایل هسې اپلای کوم سټایل بیک ګراوند کلر براون دا دی نو که په دغه کې چې دننه کم کانټینر کلاس کې زه دننه کم اپلای کوم نو ظاهري خبره چې هغه به صرف دننه شو کېږي او دا لاین زما ټول براون په کار و لکه څنګه چې دا دی نو ما پې اپلای کو بیک ګراوند کلر یو ډیو مې واغېستو بهر اول ټیک اوس په دې فلټر کلاس کې به زه دننه دا رقم وکړم کوم فلټرز چې دي هغه به واخلم نو فلټرز موږ اخلو په انپوټ ټایپ کې اخلو دا یې جنرال فارمیټ دی اوس یې جوړو انپوټ ټایپ کې سلیکټ کې انپوټ سلیکټ ټیک دی په هغې کې دا اول به زه لیبل ولیکم د لیبل کار صحیح لیبل چې دی هغه شو کېږي د دغه لپاره دلته کې اول فارم یو کړی دی په فارم کې فرض کا زه اول دلته کې جوړ کړم هسې as a demo form په فارم کې زه واخلم یو انپوټ ټایپ ټکسټ دی نیم او آی ډي به زه پرېږدم او پلیس هولډر به زه دې له ورکړم فرض کا نیم یا ولا زه پلیس هولډر که فرض کا انکیس دې ته پلیس هولډر نه ټیک دا یو انپوټ فارم راغی جنرلی چې تاسو فارم اکثر کې لیدلی یم نو لکه بهر ورسره نیم شو کېږي چې لکه په دې کې ته نیم ټایپ کا نو د هغې دپاره چې دی هغه یوز کېږي لیبل ټیک چې زه ولیکم
او دلته کې زه فرض کولی کوم چې نیم دلته کې خدای ماته نیم شو کو خو دا کم زما دلته کې یو بل واغستو د دې آی ډي فرض کا ما ورکړه نیم او د دې آی ډي ما ورکړه ایمیل ټیک نو زه اوس دا لیبل چې دی دلته کې په فار کې چې دی دې ته ویم چې دا لیبل له کم دغه دپاره دی د کم یو ټیګ دپاره دی دلته کې چې ما اوس دې ته داسې ولیکو ایمیل آی ډي مې ورته سپیسیفای کړه کوم آی ډي چې د هغه آی ډي چې دا د دقې ټیګ دپاره دی آی ډي دلته کې دا ده که زه ویم چې دې د نیم دپاره دی دلته کې به ورته زه ولیکم چې فار نیم د لیبل کار دی ټیک زه به دلته کې واخلم فارم ته ضرورت نشته اوس یو لیبل به واخلم او لیبل کې ټیکسټ چې دی هغه دی پرایس رینج د فرنٹ اینډ به یې ګورو چې برابر راته لیبل دی پرایس رینج دلته کې به زه ولیکم پرایس رینج ټیک دلته پرایس رینج راغی او په فار کې به ورته زه بیا ولیکم چې دا د څه دپاره نو سپیس زه به یو سپیس هسې ورکړم او د ما سپیس لږ سیوا په کار دی نو نان بریکینګ سپیس دا کوم دغه چې اینډ ان بی اس پی دا به ولیکم ټیک شوه د دې نه پس دی سلیکشن سلیکټ اوس دې له چې زه کومه آی ډي ورکړم او دلته کې به د دې فار لیبل لپاره هغه یو شان وي فرض کول چې دی دا د پرایس رینج نو پرایس رینج به زه دلته هم ولیکم پرایس رینج مې دلته ولیکو دا لیبل چې دی اوس دا سپیسیفای کوي چې دا کوم لیبل ټیکسټ چې ما لیکلی د دې انپوټ دپاره دی یا په سلیکټ کې به مختلف آپشن چې هغه به سلیکټ کوي نو هغې دپاره دی آپشن ټیګ سلیکټ یو هغه دی انپوټ ټایپ دی د فارم چې سلیکټ چې دی هغې کې به دی یو آپشن سلیکټ کوي او بیا کوم آپشن چې سلیکټ کوي هغه مونږ مختلف آپشن ولا ورکو دی ولا ورکو په انپوټ فارم کې فرض که دې له زه مختلف آپشن ورکوم زه چې $0 to $20 دا یو آپشن شو بل آپشن ټیګ ولا ما ورکو فرض کا from 21 to 30 بل آپشن ولا زه ورکوم چې 31 to 50 او بل آپشن به ولا ورکوم 15 to یا اپ یا unlimited نو دا یو قسم آپشن شو لکه دلته کې چې اوس دا مختلف آپشن مو ورکړي که نه نو دا هم یو سلیکشن دغه جوړ شو انپوټ سلیکشن دی په دې کې زه یو ویلیو سلیکټ کولی شم د دې دا کوم ټیکسټ کلر چې دی دا به زه وایټ کړم چې دا ټیکسټ لږ واضح شي دا دی نو دلته کې به زه په دې باندې دغه پراپرټي اپلای کړم د کلر او کلر به ورته زه یم چې وایټ کلر یې وایټ شو دا ټیکسټ په زه سینټر کړم چې دا هم برابر ښکاري ټیکسټ الاین سینټر ټیک شو یو انپوټ ټایپ جوړ شو دویم انپوټ ټایپ دی کیټیګري په کیټیګري کې بیا دننه چې دي که نه بیا پکې دا ټایپس لږ نور دغه په کیټیګري کې چې مطلب دلته اول یو بل لیبل ښایي چې مینس په مینس کیټیګري کې یو کیجوال دی یو سپورټس دی بیا وومن کیټیګري په هغې کې یو کیجوال دی سپورټس دی ټیک شوه نو دغه شانتې مونږ دا هم ښولی شو پکې نو د دې دپاره به مونږ یوز کوو آپشن ګروپ HTML ته راشو یو آپشن سلیکشن دا وشو ټیک دې ته به زه دلته پرایس رینج آی ډي ولیکم چې پته لګي چې دا یو سلیکشن د پرایس رینج وشو ټیک ده
دویم سلیکشن چې دی هغې له به هم زه یو لیبل ورکم او فار دی چې کوم دی د کټیګري سلیکشن دی فار کټیګري او دلته کې کټیګري کې به ورته هم زه ولیکم چې کټیګري سلیکټ کا او یو سپیس پکې بیا ورکم دا لیبل راغی د لیبل لپاره بیا زه سلیکشن کوم سلیکټ ټیګ به یوز کوم او آی ډي به دې له هم ورکم چې کټیګري بیا په دې کې به زه نیکسټ ټیګ یو بل یوز کوم آپشن ګروپ او پی ټي ګروپ آپشن ګروپ ټیګ آپشن ګروپ ټیګ مطلب دا دی که دې له دلته کې بهر یو لیبل ورکم او دې له ولیکم چې مینس او په دې کې اوس زه دننه انپوټ دا آپشنز واخلم لکه څنګه چې مې هلته کې به راغستي د هغې فایده به څه راشي چې دې ته دې کې چې زه دننه کوم آپشنز اخلم هغه به دلته کې شروع کېږي که زه فرض که زه دې له ورکم چې سپورټس ټیک شوه او بل به کې هسې ورکم چې کیجول او که زه اوس دلته کې وګورم نو دا یو لیبل شو د دې دواړو دپاره اوس زه بل آپشن ګروپ هم دلته کې جوړولی شم آپشن ګروپ په بل جوړ کم او د دې لیبل به زه ورکم ومنز او دې کې چې کوم آپشن دي هغه به زه یو واخلم سیم او بل مختلف آپشن بیا صحیح هغه اخیستی شو دلته کې دې سره یو لیبل هم شو زه به اوس یو بل انپوټ ټایپ ورله هم سلیکټ کړم سیم دغه دې دونه پکې څه نشته ټیک او دې انپوټ ټایپ له به زه نوم ورکړم کلر سیم به دغه کاپي کړم دلته به پیسټ کړم او چینجز به پکې وکړم دا به شي کلر دې کې به زه ولیکم چې ریډ green white blue دا پورې دي ټیک دا راغلو انپوټ آپشنز اوس په دې باندې لږ سټایلز اپلای کو سی اس اس اوس پیسه سی اس اس اپلای کوو دی به زه داسې کوم چې لږ نور سپیس به هم دلته ورکړم چې ټیک ده اوس به دلته کې په دې سټایلز اپلای کړو دا کوم انپوټ ټایپ چې دی په دې باندې به سټایل اپلای کړو دا انپوټ ټایپ دی دا په فلټرز کې دننه دی فلټرز کې بیا دننه یو انپوټ دی انپوټ نه دی ساري سلیکټ دی سلیکټ دی په سلیکټ کې به زه بیکګراوند کلر چې دی چینج کم براون به یې کم سره بیکګراوند کلر یې براون شو او د ټیکسټ کلر به ورله وایټ کم ټیکسټ کلر یې وایټ شو اوس دا درې واړه چې دي دا یو بل ته ډېر جوخت دي نو دې ته به مارجن رایټ اپلای کم مارجن رایټ به شي دا څونه دی دا به وګورم دا به ورته اپلای کم margin right 20 pixels دې ته به اپلای کوم هم 20 پکسل سپیس دا درې واړه د یو بل نه لرې شو بیا دا کوم بارډر چې دی دا ډېر لایټ غونته کېدی نو په دې باندې به هم زه بارډر اپلای کوم 1.5 پکسلز
دا به لږ تک شي د دې سره موټایي به یې سیوا شي او سالډ ټایپ په اپلای کوم او بارډر کلر بوله هم اپلای کوم چې وایټ دا بارډر بوله ګول کوم لږ شانتې بارډر ریډیس 8 پکسل چې اپلای کوم نو دی به ګول شي د دې فونټ سایز هم آی تھنک چې سیوا دی که نه دی دا به فونټ سایز به وګورو فونټ سایز یې دقه دی نه دی سیوا ټیک بیا دا وشو او دې ته دا کم پیډینګ چې ما اپلای کړی 15 پکسلز دا به زه 20 پکسلز کم 20 پکسل صحیح دی ټیک ده نو دې سره دا سلیکشن دا دغه شو پیډینګ اوکې دا دې کې دننه هم لږ پیډینګ دی 5 پکسلز 5 پکسلز دې سره دا لږ واضح ښکاري اوس ټیک دا فلټرز تیار شو نیکسټ پسې دا پروډکټ دی او دا بالکل ایزی دی